بسم الله الرحمن الرحیم مونږه ډیټابیس مینجمنت سیستم MySQL کې SQL چې مختلف کوم کمانډ دي د ډیټابیس سکیما او د ډیټابیس کوم کمپوننټس دي هغه لپاره استعمالیږي کوم د ډیټابیس فیچرز دي مطلب کنسټرینټ باندې راځي یغه لپاره مونږه SQL لپاره یو انجن سٹارټ کړی او هغه انجن MySQL سرور دی چې په دغه کې مونږ سره یو لینګویج دی د ډیټابیس ولا چې مونږ ورته سټرکچر کوي لینګویج یې دا مختلف قسم کمانډ ایگزیکیوټ کیږي او هغه کمانډ په بیس باندې هغه ډیټا یا هغه ټیبل کې څه پراپرټیز او څه کنسټرینټ راځي مونږ سره نورمالي کنسټرینټ ان MySQL یا مطلب مونږ نورمالي ویل شو چې ډیټابیس کې چې کوم کنسټرینټ لګيږي او چونکه مونږ ټول MySQL دی DBMS MySQL دی نو مونږ په MySQL کې دا کنسټرینټ ګورو دا ست قسمه د ډیټابیس کنسټرینټ دي چې دغه کې مونږ څه کتلیم دي دا په ترتیب سره دا یو ځان له لیکچر جوړ کړو چې موږ سره د کوم کنسټرینټ دي اول ناٹ نل دی بیا یونیک دی بیا پرایمري کی دی فورن کی دی چیک دی او دا نه علاوه پوت دی دا نه علاوه بیا موږ سره ډیفالت دی واټو انکریمنٹ دی دا ست موږ سره چې کوم دا نه مخکې د ډیټا د سټوریج د لپاره کوم سیستم زو لګا ایکسل په اخ کې دا کنسټرینټ نشو لګیدای چې دا کنسټرینټ نشو لګیدای دا کنسټرینټ سره موږ سره چې شوله اول دا چې کنسټرینټ اپلای کیږي په څه په ډیټابیس کې ګوره موږ سره ډیټابیس یو پراپرټی ده چې موږ ورته ایسډ یو ایسډ د څلورو ورډز نه جوړ شوی دی په بورډ باندې ولیکل کله چې موږ ټرانزیکشن کوو هغه موږ سره دا پراپرټی فالو کوي موږ ویلی شو دا څه شی دی ډیټابیس دی دا د ډیټابیس د ټرانزیکشن موږ سره پراپرټی ده دا ایسډ دا څلورو ټکو نه جوړ دی دا هر یو ټکی ځان نه مینینګ دی مطلب دی موږ سره کوم ټرانزیکشن کیږي دا به څه وي دا به اکاونټ وي کوم ټرانزیکشن کیږي دا به څه وي دا به کنسسټنټ وي کوم ټرانزیکشن کیږي دا به څه وي دا به آیسولیټډ وي او چې کوم ټرانزیکشن کیږي دا به موږ سره څه وي دا به یونیک وي او دلته دا یو ورډز دی خو دا ډېر لږ مینینګ دی موږ سره په هغه ورډ کې کوېسچن دا پیداویږي چې دا څومره خبرې موږ ولیکلې د څلور چې د ډیټابیس ټرانزیکشن لپاره دا څلور خبرې ضروري دا انشور کیږي په څه شي باندې مطلب دا چې دا پراپرټي ضروري په ټرانزیکشن کې نو دغه باندې شی استعمالیږي دا یې موږ سره انشور کیږي په څه شي باندې په کنسټرینټ په لګېدو باندې کله چې موږ کنسټرینټ ولګوو په څه شي باندې په ډیټا باندې په ټیبل باندې یا په ډیټابیس باندې په ډیټابیس کې کنسټرینټ ولګېږي دا کنسټرینټ موږ سره رولز ریګولیشن چې دا رولز ریګولیشن موږ سره انشور کوي چې موږ چې شي ایسټ پراپرټي دغه لپاره موږ سره دا لګي اوس کوم دي ناٹ نل دی یونیک دی پرایمري کی دی فورن کی دی چیک دی ډیفالت دی اوس کا ناٹ نل وکسو پورې موږ سره په ریل کې د ناٹ نل کنسټرینټ چې لاګي په دغه سره شي کیږي دا یو داسې کنسټرینټ دی چې کلم او دا موږ سره په فیلډ باندې لاګي په ټیبل کې شي باندې لاګي په فیلډ باندې دا پراپرټیز یا دا کنسټرینټ لاګي کله چې موږ د ناٹ نل کنسټرینټ یو فیلډ یا په کالم باندې ولګو نو کته وګورئ قصدن ارادن آمدن په دغه کې ویلیو خالی نشي پرې خوای مطلب داسې نشي کېدای چې تی و انټری وکي او په دغه کالم چې په کوم کې تو ناٹ نل کنسټرینټ لګاله په دغه کې تو سره ډیټا را نشي دغه کنسټرینټ یا دغه رول ریګولیشن دا بای ډیفالت موږ سره چې کله یو ټیبل کریټ شي او ناٹ نل پراپرټي په موږ نه لګالي نو دا څه وي په دغه کې د نل ویلیو پوسیبل وي ډیفالت موږ سره داسې وي دویمې موږ سره یونیک دی یونیک نورمالي دغه دواړو نه مخکې په پرایمري کی ته وخم پرایمري کی موږ سره نورمالي دا یو سنگل کی مطلب سنگل فیلډ یا یو ملټیپل فیلډ کی چې موږ ورته سوپر کیو دا یو سنگل فیلډ یا ملټیپل فیلډ بیس باندې یا موږ ورته کمپوزیټ کی ویلای شو دا یو کیوي چې دا موږ سره یونیکلی آیډنټیفای کوي یو ریکارډ په چشي کې په ډیټابیس کې او پراپرټي د پرایمري کې چشي اولنې پراپرټي دا چې دا به نوٹ نل وي دویمه دا چې دا به یونیک وي نو که فور ایگزامپل ته وګورئ چې د یو فیلډ باندې د پرایمري کې پراپرټي اپلای او هغه کې ته دا نوٹ نل او د یونیک پراپرټي اپلای نه کې په دغه کالم اتوماتیک د پرایمري کې په وجه باندې د دوړه پراپرټي د دوړه کنسټرینټ ولګي خو تی ونداسم لګالای شي وندای د ځان لڅل چې په دغه یو کې د دوړه پراپرټي شته په پرایمري کې ځان له سره راوستلی ګورې موږ سره ډېر داسې فیلډ شته چې آیا موږ سره پرایمري کې نه وي خو آی موږ سره څه یونیک وي لکه مثال په تور باندې زه به تاسو له یو څو اگزامپل درکړم لکه یو فون نمبر
دا یونیک دی ته ایمیل آی ډي دا یونیک دی اوس دا که وکسي که مثال یو کس دی چې ایمیل وي نو دا به یونیک وي که نه وي خیر دی دغه کې ناټ نل پاسبل دی په یونیک کې موږ سره پاسبل دی چې دا څه وي ناټ نل وي که ناټ نل وکړو موږ سره یو فیلډ دی چې پرایمري کې نه دی خو ناټ نل دی لکه اعطانامه 𝐒𝐻𝑃𝓚𝑛امه داسې نور انفارمیشن چې کمپلسري دي که موږ په فارم کې یا په ګرافیک کنټرول کې یا په جی یو آی کې یو سره اسټریک وښکلی وي هغه نه څه مطلب دی چې دلته دا ډیټا په دغه فیلډ کې اچال د شي دا مسټ دی نو په هغه باندې کنسټرینټ د شي لګېدلی دا ناټ نل لګېدلی ناټ نل په پرایمري کې دا فرق دی چې په پرایمري کې ډوپلیکیشن نه پوسیبل او چې یو فیلډ ته ناټ نل کې نو په دغه کې به ډیټا وي که هغه ډوپلیکیټ وي خیر دی لکه مثال په تور باندې جنډر کوم ناټ نل کړلو زه به مسټ جنډر اچوم یا به میل اچم یا به فیمیل اچم یو ویلیو به مطلب په دغه کې اچم زه پکې نل بلینک نشم پرېښوی و یونیک کې موږ سره څه شی وي چې یوه نامه یو پرې یوز کړه دا دویم پرې نشي استعمالی دا لپاره موږ څه استعمالوو یونیک استعمالوو لکه فار ایگزامپل په کورس ټیبل کې د کورسز نیم چې کوم دي دا څه دی پرایمري کې خو د کورس آی ډي شوله ورسره ممکن دی چې موږ سره ډوپلیکیشن په آی ډي نه بلکې په نیم وشي یو کورس ته ول آی ډي ورکړه CS 4101 او دغه لا ورکړه ډیټابیس سیستم ولاندې د بل ولیکلو CS 4201 او دغه لا چې دغه ډیټابیس سیستم ورکړه نو دا خو ټیک ته په خیال کې د پرایمري کې په وجه ډوپلیکیشن ونه شو یو 41 ته بل 42 ته خو دلته ډوپلیکیشن په څه شي کې وشو په نیم کې وشو دا خو نه وی چې تاسو سره یو کورس ریپیټډ دی په دوه نامو باندې یا په دوا کورس په یو نامه باندې راشي او که ویم اخ کې به ډیفرنٹ ډیټابیس 1 ډیټابیس 2 دا څنګه نه پوسیبل چې یو کورس سیم کورس او په دوه کورس آی ډي سره راشي دغه لپاره موږ څه استعمالو د لپاره یونیک استعمالو دا چې کوم مو ویل دا بل دلته پریکټیکلی ووم که سوچ څرنګه وي زه راولم چې کومې موږ سره د MySQL ورک بینچ دی دا یو ګرافیکل یوزر انټرفیس دی د څه شي لپاره استعمالیږي د ډیټابیس لا د کمانډ د لګلو د لیکلو او د رن کېدلو دا مختلف قسم فیچرز پکې دي یو کمانډ کمپایل کال رن کال پخې ایرر او وکل ټربل شوټ کال یو کمانډ کاپی کال بیا پیسټ کال دا ګرافیکلی چې دا هر څه پکې پوسیبل دي نو هغه لپاره موږ سره څه استعمالیږي دا کمانډ ټولز دی دا کنیکټیویټي د دغه ټول د څه شي سره شوی په بیک سایډ باندې یو انجن دی هغه انجن څه نامه MySQL سرور دا یو انجن دی موږ سره چې دا د SQL چې کوم کمانډ دی دا انټرپریټ کوي او دا په ځان کې رن کوي چې کله سینټیکس والو شوی وي د SQL د سټرکچر والا اوس په دلته موږ چې کوم د کمانډ زبا اول ولیکم چې دا او دا لپاره به یو ټیبل کریټ کم مو کریټ کړو ټیبل مو ولا نامه ورکړل شي ټیسټ په نامه باندې یو ټیبل م کریټ کړلو ځکه چې په دغه کې چې د کوم کنسټرینټ یا به زه دغه لږه نورم د نامه مینینګفول کم دلته به ورسره څه ولیکم زه به ورسره ولیکم چې کنسټرینټ ټیسټ تاکې موږ کنسټرینټ ټیسټینګ کوو راغلم په دغه کې زه څه لیکم فار ایگزامپل ما ولیکل آی ډي نه بعد مې څه ولیکل ما ولیکل چې انټیجر نه بعد مې څه ولیکل ما ولیکل چې ناٹ نل دا یو کنسټرینټ شلو چې ما په آی ډي باندې ولګلو چې دغه کې به ویلیو وي اوس ریپیټیشن مو پکې نه بند کړی په بعد کې زه بیا دغه نه پرایمري کې جوړالی شم فی الحال ته نه جوړوم یا په پوندخ کې زه تاسو ته وښیم چې په یو کې چې زه په یو فیلډ کې په یو لاین کې یو سنټیکس کې یو شی ناٹ نل کم او په بعد کې زه وایم چې زه دا پرایمري کې مثلا څرنګه بیا کړو فار ایگزامپل دلته ما څه ورکړلو ما ولیکلو سی نیم له دلته ما نامه ورکړه ورچار له ما لیټ چې 100 سایز ورکړلو او دغه سره مې څه ولیکلو دغه سره مې ولیکلو یونیک دی موږ سره څه شو مطلب دا چې په دغه کې چې کوم نیم را درومي مختلف قسم نیم پکې تاسو اټکلی شو نیمز به ون ټایم راسي دویم پر اپ کې وي بم او دا به موږ سره څه وي دا به یونیک وي دغه نه بعد به زه څه وکم فار ایگزامپل نور داسې څه فیلډ پکې لیټ چې زه پکې دلته جنډر اچوم جنډر مې پکې واچولو جنډر له ما شرګه کریکټر 10 مو ولا ورکړله کریکټر 10 سره دلته ولا زه څه ورکم زه په پراپرټي اپلای کوم د شي ولا د ډیفالت والا ډیفالت می موږ سره دلته شته کنه په کنسټرینټ کې ګوره تاسو وکړو ډیفالت د 6 نمبر دی موږ سره یو کنسټرینټ دی ډیفالت نه بعد دلته مو څه ولیکلو دلته مو ولیکلو یا دغه نه علاوه یو بل ته کې زه فار ایگزامپل کوم دلته ولیکلو چې سټیټس موږ سره په بازي ټینګ کې یا به دوزه کې څه وکم یور سټیټس دلته مو له کریکټر ورکړلو کریکټر کې مټین کړلو او ډیفالت کې مدلته څه کړلو یو سټوډنټ ته د سټوډنټ ته وکنه دی فی الحال مو څه وکړو تاسو سټیټس کې بای ډیفالت اکټیو واچالو اوس کې یو کس فریزینګ کې نو به شي یا به اکټیو نه وي کنه به نون اکټیو شي
نو ډیفالت چې یو سټوډنټ ډیټا انټر کیږي نو دغه کې پټ شوی دا به کله انټری ټایم کې دا به اکټیو سټیټس کې مطلب دا کرنټلی انرول دی دا سټوډنټ شته دی مطلب دا سمستر فریز کړی نه دی دا موږ سره یو بل د ډیفالت ولا یو بل مطلب کیس شروع چې داسې موږ سره پوسیبل وي هایدغه نه علاوه موږ سره پرایمری کی شول پرایمری کی لیټ چې دلته مو سره یو فیلډ دی مو چې ولیکلو چې پرایمری کی او دلته مو لسنه مو ولا ورکړه آی ډي پرایمری کی او بیا مو ولا شرک آی ډي اوس دا که تاسو سوال وکړو په دغه کې مو څو کنسټرینټ استعمال کړل څلور پکې استعمال شو ګور ناٹ نل پکې استعمال شولو یونیک پکې استعمال شو ډیفالت پکې استعمال شو او پرایمری کی پکې استعمال شولو اوس په دغه کې د څلور قسمه استعمال شول زه ګورم چې د نور پکې شي خادل ته به دا چیک ولم پکې استعمال کم فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو ایج نه بعد مو ولیکلو انټیجر او دلته مو چې ولیکلو چې چیک نه بعد مو دلته چې ولیکلو چې دا کوم موږ سره ایج دی دا به چې وي دا ایج دا به ګریټر وي د چې نه د 21 نه دا 21 نه ګریټر شولو دا چیک ولا کنسټرینټ په دغه فیلډ باندې ولګي بل پکې کوم یو پاتې شولو اټو انکریمنٹ موږ الریډي کتلای مو او بل یو ایگزامپل کې به مرته وخم زه دا کوم چې پکې مو اپلای کړل پکې فورن کی ځکه نه چم چې دا مخ کې مو ټیبل نه استعمال کړی بل ټیبل چې دا پرایمری کی زه دلته په بل ایگزامپل کې وخم زه به دا ټیبل رن کم دا زنه د تندر ساين چې په کوم ځای کې په دا ټیبل چې کوم د موږ سټرکچر ولیکلو په دغه کې چې په کوم ځای کې مو سره دا کی بلینکینګ کی او زه د تندر ساين رن هغه کم کلیک کم په دغه باندې به ایگزیکټ دا سیم کمانډ رن کیږي نو په دغه باندې چې وشو دا کمانډ سکسسفولي رن شولو موږ سره دا ټیبل کریټ شولو دلته به زه چې وکم زه به ډیسکرایب کم چې دا کنسټرینټ ولا کوم ټیبل موږ جوړ کړلو زه ګورم چې دغه کې موږ سره د کنسټرینټ ټیسټ په نامه کوم ټیبل موږ جوړ کړلو چې دا سټرکچر موږ د چې وخی دا ځنه مرن کړلو کرن مو کړلو چې سپیلینګ کې مو مسله کان دلته ملټی پکې پریښه دا رن شولو چې رن شولو دوزه کې تاسو کتای شولو موږ سره فیلډز راغلل چې کوم موږ اډ کړی په دغه فیلډ باندې چې کوم مطلب موږ سره ډیټا ټایپ دی پرایمری زبر راشم دلته په دغه کې زبر دا ویلیډیټ کوم چې آیا دا کوم چې مو پکې دا پراپرټي اډ کړل دا پکې شتا کا پکې نشته دی اول دا چې چون کې مو آی ډي پرایمری کی کړی دا چې پرایمری کی مکړانو دلته کزه پرایمری کی نه کوم دغه کې بخامه خو ویلیو به پکې وی ځکه چې پرایمری کی موږ سره چې وی پرایمری کی کې دوا قسمه پراپرټي چې دا به ناٹ نل نیو دا به یونیک وي نو اټ مین چې دلته خو به ویلیو راسي زب چې کوم زب ولیکم چې انسرټ انټو دا ټیبل نامه به ولیکم دا ټیبل نامه ما سره چې شو دا ما سره شو کنسټرینټس ټیسټ په نامه باندې موږ دا ټیبل جوړ کړلو اوس په دغه کې کته غواړي چې په ټولو کالمو کې ډیټا انټر کړي زه ټولو کې نه غواړم ځکه چې دا دوه خو ما سره ډیفالت دي زه دغه کې نه انټر کوم نو زه به کې دا دوه نه لیکم زه به چې ولیکم زه په آی ډي کې اډ کوم دغه نه علاوه په د سی نیم کې ډیټا اډ کوم او دغه نه علاوه په ایج کې ډیټا انټر کوم دغه نه علاوه چې دا کوم د دوه موږ سره پاتې شول چې دا کوم موږ ډیفالت پکې اډ کړی په دغه کې به ډیټا چې وي دا په خپل باندې په دغه کویری کې په دغه انسرټ کې په دغه کې به اتوماتیک په خپل باندې ډیټا انټر کیږي مو ویلیوز ولیکلې ځکه چې دغه کویری کې زه یو ریکارډ یا ملټیپل ریکارډ په دغه انسرټ باندې انسرټ کولای شم فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو 1 نه بعد مې چې ولیکلو دلته مو ولیکلو چې شجاع دغه نه بعد مې چې کړلو مو سره ایج د ایج ما لیټس چې 21 کړلو 21 خو ګریټر نه کنه وګورو چې دا کنسټرینټ پکې فالو کیږي کنه پکې فالو کیږي کومه دلته به یو بل ریکارډ بیا انټر کوم دا کې مو په زور باندې قصدن دا 1 ریپلیکیټ کړلو دا پیره مو ولیکلو یم ډوپلیکیټ کړلو دلته ګورو چې موږ سره چې کی دا مطلب په دغه باندې ایرر ورکړي کني ورکړي او دلته مو چې کړلو دا دویم 22 کړلو ګورو چې دغه کویری اوس په دغه یو کویری کې موږ دوه ریکارډ انټر کوو چې سی ادارن کیږي کنه رن کیږي کرن کیږي چې ایرر میسج شي ورکړي چرنم کړلو دلته سی یو خدا تاسو کته شو چې دلته چیک کنسټرینټ لګیدل دا وایلیټ شولو کوم ځکه وایلیټ شوی دی په دوزه کې وایلیټ شوی اوس که خیال وکړي دوزه پر کویری رن کړی دا ټیک ته ایرر دوزه کې دی دا د بل خو نه ته لګنه ځکه دا ډیټیک نه کړلو زه به چې کوم دا ایرر د کوم دی دا به تیو باسم دا 23 کړلو اوس دوزه پر کویری ټیک شو دا ریکارډ به انټر شي خو چې دلته راشي دلته چې دا وکسي دا د سره رغ شولو دلته بل یو وایلیشن وشولو د پرایمری کی وایلیشن وشولو دا به زری رن کړم چې ری رن مو کلوز تاسو کتای شو چې شو هغه پیله چې کوم پینه دلته ښکاری دا چیک کنسټرینټ دا چې دا ختم شولو
دویم اوس دلته څه شی دلته چې ډوپلیکیټ انټری او کنس دلته چې دا ډوپلیکیټ انټری چا ونیول چا ګیره کړله دلته لیکل چې تو په دغه کې یو کنسټنټ لګالی د څه شي والا د پرایمري کی والا دغه وجه نه چې دا ویډیو تاسو سره څه ډوپلیکیټ تا دا مو څه کړ دا مو ټو کړله چې ټو مکړه دا مې ری رن کړلو چې ری رن مکړو څه وشولو ایمو سره دوا ریکارډ ګوره دا وخت چې کله کم سکسسفولي رن کیږي چې لاست دغه غته ورسیږي دا به ټینګ سکسسفول شي وخت دا میسج نه ورکالو چې یو ریکارډ انټر شو دلته اوس ویل چې دوا ریکارډ انټر شول اوس دلته چې دا کومي مونږ سره د ډیفالت دی زه ګورم چې دلته زه دغه ټیبل چې کوم نیم دی دا نیم مو د ځنه کاپی کړلو کنټرول سی او دغه پسې لاندې زه یو سلیکټ کویری لیکم سلیکټ سټیریک سره د سټرکچر دغه ټیبل کې چې څه دا راوخلو ډیسپلی کې چې څه بکیږي دا ځنه مرن کړو چرن مکړو نو څه وکړلو ګوره کمپلیټ سټرکچر راوستو دلته موږ سره څه وکړو پهلا ریکارډ دی اوس دغه کې د دوا فیلډ موږ د دوا کالم چې کوم دی په دغه دوه کالم کې ډیټا نه اچالي او اتوماتیکلی په خپل باندې په دغه دوړو فیلډو کې څه ډیټا چل شوی چې شي په وجه چل شوی د ډیفالت کنسټنټ په وجه باندې چل شوی اوس موږ وکړو فور ایگزامپل دلته چې کوم د سی نیم دی که زه دا وغواړم چې زه دا ریپلیکیټ کوم دا کویری زه دغه کې زه څه کوم مور واخستو دا مې 3 کړلو او دلته مې دا څه کړلو دا ما 4 کړلو دا خو چینج شول ایج هم سیم دی فور ایگزامپل دا شجاع زه چینج کوم دا نه مې څه جوړ کړو دا نه مې شجاعت جوړ کړلو او دا منهاج هم داسې پرېږدم ګورم چې دا اوس ما سره چې دا کوم مونږ یونیک پراپرټي لګالې چې یونیک پراپرټي په دغه کویری پرن کېدو کې مولا څه دا وایلیډیټ کوي که نه وایلیډیټ کوي که وایلیډیټ کوي په څه شي میسج سره وایلیډیټ کوي دا مرن کړو چرن مکړو دلته چې تاسو سره منهاج کوم نیم دی په دغه باندې چې شي ولا په دغه یو کنسټنټ لګېدلی دی د یونیک ولا دلته دا څه شو چې دا ډوپلیکیټ شولو چې ډوپلیکیټ شونه دا نه پوسیبل چې دا ډوپلیکیټ ګوره دغه کې خو تاسو ته په پته نه لګیږي نورمالي مونږ په نیم باندې د یونیک پراپرټي نه اپلای کوو مونږ په ایمیل باندې پراپرټي پاس کوو اپلای کوو دا نه علاوه مونږ په څه شي باندې آی ډي الریډي پرایمري کی وي مونږ په کورس نیم باندې اپلای کوو په سیمستر نیم باندې اپلای کوو په سیټي نیم باندې اپلای کوو دا څه دی دا مونږ سره یونیک وي دا مطلب بار ډوپلیکیټ مونږ سره نه کیږي او دا چې کله ډوپلیکیټ شي مونږ سره بیا په دغه کې څه راسي پرابلم راسي دا منهاج سپیلینګ زه د آی نه څه کم دا لیټ چې په ای شول اوس دا دواړه چینج شول حالانکه دا دان ټیکسټ اند ټیکسټ خو ټیکسټ ډیفرنٹ ټیکسټ شول اوس که زه دا کویری زه ریرن کوم دا ځنه نو اوس څه وشول تاسو سره دا کویری ایگزیکیوټ شول په سپیلینګ د چې کېدو باندې په چینج کېدو باندې نورمالي دا په سټرینګ ټایپ ډیټا باندې اپلای کیږي په کریکټر ټایپ ډیټا باندې کریکټر ارے باندې اوس دا دواړه ریکارډینګ موږ سره انټر شول دا ځنه که زه وکړم دا ریرن کوم په سلیکټ سټیټمنټ باندې او دلته تاسو کتای شولو دا چې کوم نیم دی دا نیم موږ سره ډیفرنٹ شول موږ سره په دغه کې چې کومه ډیټا دا ډیفالت راغله او دلته موږ سره چې دا ما موږ کې چینج کړی نه پرایمري کی چینج شوی نیم پرایمري کی سره نیم چینج شوی خو نورمالي کوم په یو ریل سیستم کې وګورئ نیم کې پوسیبل دی چې ډوپلیکیشن راشي نو ډیفالت هغه یونیک ته پر خبره ده چې تاسو ته یو بل اگزامپل ولیکم او یغه نه بعد به زه تاسو ته د فورن کی ول اگزامپل هم وکم دلته به زه چې کوم زه به کریټ دا اوسه پر دې شی وکړم دغه باندې خو لګړې راایډیا کلیر شوله زه دا بیا ډیره وګدیږي دا